دنیا وایي چې ښایست په مخ وي، خو وخت ثابته کړه چې بخت په تندي وي او سکون په نیت کې. چاته چې خپلې ښکلا غرور ورکړی و، هغوی د ژوند په ازمایش کې داسې راګیر شول چې بیا یې د خلاصون لاره نه موندله. په یو کلي کې یو غریب زمیندار اوسېدو چې نوم یې شمندروز خان و. هغه 3 لوڼې لرلې: انام، سبیه او وریشه. انام او سبیه ډېرې ښکلې وي، خو وریشه ساده او په بڼه بدرنګه وه. سره له دې، وریشه د کور تر ټولو زیاته زحمتکشه وه او د کور ټول خدمت به یې په غاړه و. وریشه د 3 واړو خویندو مشره وه. ډېر خلک به یې د نکاح لپاره راتلل، خو کله به یې چې وریشه ولیده نو بیرته به تلل. د دې خبرې له امله به د هغې مور سکینې په مټو پیغورونه ورکړي: ته دومره بدرنګه یې چې هیڅوک دې نه خوښوي. وریشې به په خاموشي ژړل چې یا الله، زه دې ولې داسې پیدا کړم؟ خو پلار به یې شمندروز خان تل هغې ته حوصله ورکوله: بچی، الله تعالی به خامخا ستا لپاره ښه فیصله کړې وي، ته یوازې صبر وکړه. یو ورځ د شمندروز خان د ماشومتوب یو ملګری د دوی کور ته راغی. وریشې ورته په ډیره مینه او اخلاص میلمستیا وکړه. د خبرو اترو پر مهال د هغه ملګری ته انام او سبیه خوښې شوې او د خپلو زامنو لپاره یې وغوښتې. شمندروز خان د خپل ملګری د احسانونو په خاطر انکار ونه کړ او نکاح یې ومنله. کله چې یې میرمنې ته وویل، هغې ورته په غوسه کړه چې سړیه، تا خو د زامنې تپوس هم ونه کړ. خو شمندروز خان وویل چې هغه مې پخوانی ملګری دی او پر ما یې ډیر احسانونه دي. دغه شان د انام او سبیې نکاح د امجد او ریحان سره وشوه. هغوی په پیل کې خوشحاله وو. میړنو به یې په پټو کې سخت کار کوه او ماښام به ستړي کور ته راتلل. خو انام او سبیه به نازونه کوه، کار ته یې غاړه نه ایښوده او میړنو ته به یې چای هم نه ورکوه. که څه هم هغوی ښکلې وې، خو اخلاق یې ډیر کمزوري وو. ورځې تیریدلې. یو ورځ د کلي د خان له لورې د وریشې لپاره د نکاح وړاندیز راغی. د خان میرمنې ډیر قیمتي شیان راوړل او شمندروز خان ته یې وویل: ستا لور وریشې زموږ ډیره خوښه ده. د وریشې مور حیرانه وه، خو دا وړاندیز یې په خوشحالۍ ومنلو. کله چې د خان میرم خپلې بنګلې ته لاړه، نو په ټول کلی کې یې مټایان وویشل. څو ورځې وروسته د وریشې واده په ډیر شاندار ډول ترسره شو. کله چې وریشې د خپل میړه حمزه سره بنګلې ته ننوته، نو حیرانه پاتې شوه. حمزه ورته وویل: ولې حیرانه یې؟ دا ستا خپل کور دی. وریشې ډیره خوشحاله وه او په اخلاص یې ژوند تیر کړ. د وریشې خویندو چې کله دا هر څه ولیدل، نو په افسوس کې یې وویل: کاش کې خوشکلا زمن په برخه وی او بخت د وریشې. موږ خو په دې غریبي کې خواري شو. خو وریشې خپله عاجزي وساتله. هغې د حمزې په ذریعه د خپلو خویندو میړونو ته ښه کارونه او کورونه پیدا کړل. دواړو خویندو د وریشې نه معافي وغوښته: موږ به په تا پورې ملنډې وهلې، خو نن تا زموږ مرسته وکړه. وریشې په نرم زړه ځواب ورکړ: ما تاسو ټول بخښلی یې. رښتیا ده چې انسان په ښایست نه، بلکې په ښو اخلاقو او صبر پیژندل کیږي.